لسمه سپاره دریم رکوع سوره انفال اوم رکوع. بسم الله الرحمن الرحیم. اذ یقول المنافقون سوخت ویل المنافقان والذین اغو خلقو فی قلوب مرض چاچ پزړونو کې بیماری ده غر هؤلاء دینهم دا مسلمان په خپل دین باندې مغرور دي. ومن يتوکل علی الله او څوک چې الله باندې باور وکړي فإن الله عزیز حکیم بشک الله غالب حکمت والے. ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا او کله چې ته وګورې څه وخت چې مرګ ورکوي اذ يتوفى الذين چې مرګ ورکوي هغو خلکو ته کفرو چې کافران دي الملائکة فرشتې یضربون وهي وجوههم په مخونو د دوی و ادبارهم په شاګانو د دوی وذوقوا ورته وایي وسکئ عذاب الحریق د اوروال عذاب. ذلک دا بما قدمت ایدیکم په سبب دا وړومبی کولو د ستاسو لاسونو وان الله بشک الله ليس بظلام للعبید نه په خپلو بندګانو باندې ظلم کوونکی. کذاب آل فرعون څنګه عادتونه چې فرعون والذین خلق من قبل چې دوی نه مخکې وکفروا بآیات الله الله لا آیتونو نه انکار وکړو فاخذهم الله بذنوبهم الله دوی د ګناهونو په سبب سره ونیسل. ان الله قوي شدید العقاب بشک الله قوت ول سخت عذاب والے. ذلك دا بأن الله بشك الله لم يكن مغيرا نعمة انعمها على قوم هرگز نه بدلوي یو نعمت چې په یو قوم باندې کړی وي حتی یغیروا ما بانفسهم تر دې چې دوی په خپله به ذات خود بدل نشي. وان الله سمیع علیم بشک الله اوریدونکی علم ور دی. کذاب آل فرعون څنګه عادتونه چې فرعون والو والذین خلق من قبل چې دوی نه مخکې کذبوا بآیات ربهم د خپل رب آیتونه دروغ وګرځول فاهلکناهم بذنوبهم پس موږ د دوی ګناهونو په سبب سره ونیسل واغرقنا آل فرعون موږ ډوب وګرځول فرعون وال وکل کانوا ظالمین او دا ټول ظالمانو. ان شر الدواب عند الله بشک په زناورو کې بدترین زناور عند الله پنځ الله الذين خلق کفروا چا چې کفر فهم لا یؤمنون پس د ایمان نه راوړي. الذين خلق عهدت منهم چې تا سره دوی عهد وکړو ثم ينقضون عهدهم بیا خپل عهد ماته فی کل مرة ارزل وهم لا يتقون هر ځل دوی خپل عهد ماته یو دوی له دې نه یریږي. فاما تثقفنهم فی الحرب پس که چېرته تاسو دوی په جنګ کې پیدا کړئ فشرد بهم پس دوی ته داسې ورکوئ دوی ته وهل داسې ورکوئ من خلفهم چې نصیحت حاصل کړي دوی نه وروستو خلک لعلهم یذکرون کیدای شي هغه هم عبرت ترې ونیسي. واما تخافن او که چېرته تاسو یاره محسوس کړئ من قوم د یو قوم نه خیانتا د خیانت کولو فانبذ الیهم علی سواء پس د دوی عهد په برابرتیا سره ورغورځوئ. ان الله بشک الله لا يحب الخائنین خیانت کون کی الله ته خوښ نه دی.